أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. سورة نساء پنځم سپارہ آیت نمبر 83. مخکې آیاتونو مبارکو کې د منافقانو متعلق ذکر شوی دی او د منافقانو د اسلام او د مسلمانانو خلاف سازشونه دا هر وخت جاری و. خاص کر پروپیګنډا کولو کې دا منافقان ښه ماهر وو. نو چې کله به یو خبر د امن متعلق راغی، د خوشحالۍ خبر به راغی، نو د منافقانو به زر تر زره هغې ته شهرت ورکو، او که د خوف او د یرې خبر به راغی نو هغې ته به شهرت ورکو. مثلا د مجاهدینو یو ډله به نبی علیه السلام لیږلې وه په دشمن باندې د حملې کولو دپاره. هغې ته به الله پاک فتح او کامیابي ورکړله او خبر به راغی مدینې منورې ته، نو منافقانو به دا خبر مشهور کو، او دغه شان که هغه مجاهدینو ته به شکست ملو شوی او نقصان به ملو شوی و، د خوف او د یرې خبره به وه، نو هغې ته به شهرت ورکو. بعضې اوقاتو کې د انتظامی امورو په اعتبار سره که د امن خبري او که د خوف او د یرې خبر وي، نو هغې ته شهرت ورکول مناسب نه وي. حکومتو دا خبرې په راز کې ساتي، چاته ښکاره کوي نه. مثلا د ملک صدر وفات شي یا بل اهم عهدیدار وفات شي، نو تر څو پورې د هغه په ځای قایم مقام بل کس نه مقرر شوی، نو هغې پورې هغه خبر حکومتو نه خوري، پټ ساتي. نو دغه شان په انتظامی امورو کې بعضې خبرې به پټې ساتل هغه به بهتر و، خو منافقانو به د هغې خلاف کار کو او هغې ته به شهرت ورکو. او کله کله به دغه منافقانو د دروغو پروپیګنډه وکړله، حقیقت به هیڅ نه. مثلا دا به وویل چې دشمن یو ډیر لوی تعداد را روان دی، په مدینه منوره باندې حمله کوي، او دا به ورسره وویل چې موږ په خپلو سترګو لیدلی دی هغه تعداد. نو زنانه به غریبانانې پریشانه شولې، ماشومان به هم پریشانه وو، او دغه شان لوی کسان مؤمنان صحابه هغوی به هم پریشانه وو چې دومره لوی فوج را روان دی او دومره ګڼ تعداد کې دی، د هغې سره مقابله کول دا خو به زموږ دپاره ګراني. نو مخکې نه به هغې ته به ذهني ټیس ورسو او تکلیف به ورته ورسو، د مخکې نه به په تکلیف او په پریشانۍ کې مبتلا کړل، حالانکې نه به دشمن را روانو، نه به دشمن تعداد دومره و څومره چې به دې منافقانو بڑا چڑا کر دا خبره مشهور کوله او هغې ته به شهرت ورکو.
نو منافقانو ته د دې خبرې تعلیم ورکړی دی چې تاسو داسې خبرو ته شهرت مه ورکوئ، دا د حکمت نه خلاف خبرې دي، لہذا دا خبرې پټ ساتل مناسب دي. چې هغه منافقانو به کومه خبره مشهوره کړله نو ساده مسلمانان به او ضعیف مسلمانان به کمزوري مسلمانان به هغوی به هم د هغې پروپیګنډې نه متاثره شو. لکه یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو بیبیانو نه په څه خبره باندې خفه شوی او قطع تعلق یې کړی او کور ته به تشریف نه وړو، مسجد نبوي کې به پاتې کېده. او د هغې اصل وجه دا وه چې کله فتوحات ډیر زیات شو، مال غنیمتونه ډیر زیات راغلل، ټول مسلمانان آسوده حال شو او د نبی علیه السلام بیبیانې هغې باندې بیا هم هغه شانتې فقر او فاقه وه او تکلیف و. نو هغې د نفقې او د خرچې زیاتولو مطالبه کړې وه. دا مطالبه جایز مطالبه وه، دا د ګناه مطالبه نه وه، خو د نبی علیه السلام د بیبیانو شان ډیر اوچت و. نو الله پاک د هغې دپاره دا خبره خوښه نه کړله چې تاسو د دنیا یو څیز غواړئ، د دنیا مطالبه کوئ. د نبی علیه السلام په نکاح کې د دې نه بل لوی نعمت تاسو دپاره څه کیدی شي چې تاسو دنیا مطالبې کوئ او دنیا غواړئ. نو سوره احزاب کې 22مه پاره کې د هغې پوره تفصیل ذکر شوی دی چې هغه ځای کې بیا په 2 خبرو کې الله پاک دغه بیبیانو ته اختیار ورکو. یو دا چې تاسو د نبی علیه السلام نه د دنیا مطالبه کوئ، نو نبی علیه السلام به تاسو ته طلاق درکړي او د دنیا لویه حصه به تاسو ته درکړي، نو تاسو به په هغې باندې خوشحاله یې که دا خبره ستاسو خوښه وي، نو نکاح کې بیا تاسو نه پاتې کیږي. او دویمه خبره د الله پاک د طرف نه دا وشوله چې که تاسو د نبی علیه السلام په نکاح کې پاتې کېدل غواړئ نو بیا به دا مطالبه د دنیا پرېږدئ او په آخرت کې به ستاسو دپاره ډېر لوی اجر او ثواب وي. نو چې دې 2 خبرو کې اختیار ورکو نو هغه بیبیانې هم هوښیارې بیبیانې وې، د نبی علیه السلام سره قریبي او نږدې تعلق پیدا شوی و. دنیا لیلته ورکړه، خپله مطالبه واپس واخیسته چې موږ په دې خپل فقر او فاقه باندې او د تکلیف نه ډک ژوند باندې موږ خوشحاله یو، خو د نبی علیه السلام د نکاح نه جدا کېدل نه غواړو. نو په دې خبره باندې نبی علیه السلام قطع تعلق کړی چې تر څو پورې دغه حکم نو راغلی د 2 خبرو د اختیار، نو هغې پورې نبی علیه السلام مسجد نبوي کې پاتې کېدو. نو په دې کې منافقانو د موقع نه فایده واخیستله او دا خبره مشهوره کړله چې نبی علیه السلام خپلو بیبیانو ته طلاق ورکړی دی. نو دا پروپیګنډه دومره وکړله چې بعضې ساده مسلمانان هم د دې پروپیګنډې نه متاثره شو او بیا په مسجد نبوي کې به مسلمانان هم یو بل سره مصروف په دې خبره کې، هم دا خبره به ډسکس کوله د یو بل سره، وی نبی علیه السلام خپلو بیبیانو ته طلاق ورکړي دي، چا تحقیق نه کو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مسجد نبوي ته تشریف راوړو چې وی کتل نو صحابه هم دغه خبره بیانوي یو بل سره چې نبی علیه السلام بیبیانو ته طلاق ورکړي دي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایل صبر وکړئ، زه د نبی علیه السلام نه د دې خبرې تپوس کوم، معلومات کوم، تحقیق کوم چې واقعي دا خبره داسې ده. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لاړو، د نبی علیه السلام مجلس ته تشریف یوړو، نبی علیه السلام نه تپوس وکړو چې په مسجد نبوي کې صحابه په دې خبرو کې مصروف دي او دا خبره کوي، نو د دې څه حقیقت دی؟ آیا واقعي دا خبره داسې ده؟ نبی علیه السلام فرمایل نه، بالکل داسې نه ده، ما خپلو بیبیانو له طلاق نه دی ورکړی. نو تحقیق وشو، خبره واضحه شوله، خبره معلومه شوله. نو تاسو سنای خبرې هغې ته شهرت مه ورکوئ، د هغې تحقیق کول پکار دي، د پوهه کسانو نه، د مشرانو نه، د علماو نه، د لویو خلقو نه چې کوم تحقیق د دې کولی شي، نو تاسو د هغې نه تپوس وکړئ، نو بیا هغه خبرې ته شهرت ورکړئ. نو چې تپوس هم نه کړی، تحقیق هم نه کړی، نو د ځان نه د اورېدو خبره د یو نه بل ته منتقل کول او بیا بل نه بل ته منتقل کېدل، نو خبرې سره بیا نورې 20 خبرې یو ځای شي چې کوم اصل خبرې هغه په ځای باندې پاتې شي
او چې کومه د دروغو پروپاګاندا وي نو هغې ته خلق شهرت ورکي. نو د دې نه الله پاک په دې آیت مبارک کې منع فرمایلی ده چې داسې څه خبره راشي نو د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته هغه خبره یوسې او ورسره چې کوم اولي الامر خلق دي، علما دي، اکابر صحابه دي، سمجدار او عقلمن او پویا تجربه کار خلق دي، هغې ته دا خبره وړاندې کې نو هغې به تحقیق وکړي او د تحقیق نه پس به بیا تاسو ته اصل خبره هغه به معلومه شي. نو که چېرې د الله پاک فضل او رحمت په تاسو نه وی، د دې آیت مبارک آخره حصه کې دا خبره ذکر کړې ده چې دا خو د الله فضل دی چې قرآن مجید تاسو ته رالیږلی دی، دا د الله پاک رحمت دی په تاسو باندې چې نبی علیه السلام تاسو ته پیغمبر رالیږلی دی. نو که دا فضل او رحمت نه وی د الله پاک نو تاسو کې به اکثر خلق د شیطان تابعدارو او ډېر لږ خلق به د شیطان د تابعدارۍ نه بچ پاتې شوي. نو تاسو د الله په دې فضل باندې او د الله په دې رحمت باندې په دې دواړو نعمتونو باندې د الله شکر ادا کړئ او سنی سنایي خبرې هغې ته شهرت مه ورکوئ. وَإِذَا جَاءَهُمْ او هر کله چې راشي د منافقانو ته امر څه خبر من الامن د امن د خوشحالی خبر راشي او الخوف یا د خوف او د یری څه خبر ورته راشي دا منافقان ووري اذاعو نو دی شهرت ورکي به دغه خبر ته که د امن خبري او د خوف او د یری خبري نو هغې ته دی زر تر زره شهرت ورکي او تحقیق پکې نه کوي چې دا خبر صحیح دی او که صحیح نه دی. ولو ردوه کچر دی واپس کړی وی دا خبر الی الرسول رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته او هغه ته دا خبره وړاندې کړی وی څنګه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نبی علیه السلام ته خبره وړاندې کړه چې خلق داسې خبره کوي چې تاسو بیبیانو له طلاق ورکړي دي. نبی علیه السلام فرمایل چې ما بالکل طلاق نه دی ورکړي. نو که د خلقو دا خبره نبی علیه السلام ته وړاندې کړی وی وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ او اختیارمنو خلقو ته. اولي الامر په دوه معنو باندې استعمالیږي، یو معنی ده حاکمان حکمرانان او دویمه معنی ده عالمان چې هغې تحقیق کولی شي د یوې خبرې داسې علما چې هغې ته دا خبره خو دلته مراد اکابر صحابه دي د اولي الامر نه. وَإِلَىٰ أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ او اولي الامر طرف ته اکابر صحابو طرف ته دا خبره وړاندې کړې وې منهم چې په دوی کې موجود دي لکه حضرت عمر رضی الله عنه د هغې تحقیق وکړو لعلمه الذین نو خامخا معلومه کړې به وه دا خبره هغې کسانو یستنبطونه چې هغې تحقیق کولی شي د دې خبرې منهم په دوی کې. نو دا به اکابر صحابو ته وړاندې کړی وی د هغې نه به یې تپوس کړی وی نو هغې به تحقیق کړی او بیا به یې دې ته صحیح خبره وړاندې کړې وه. یستنبطونه کې استنباط په اصل کې ویلی شي چې کله کویې کنستلی شي او لومبنۍ کمې اوبو د هغې نه راوځي نو دغه اوبو راوتلو ته استنباط ویلی شي، د کوی نه اوبه راویستل د کوی د ویښ نه او دغه اوبو ته ماء مستنبط ویلی شي کومې ړومبې اوبو د کوی نه راوځي. او دلته د استنباط معنی ده یوه خبره تحقیق ته رسول، تحقیق کول او اصل او بنیاد ته هغه خبره رسول دې ته استنباط ویلی شي. نو داسې کسان په تاسو کې موجود دي چې هغه اولي الامر دي، اکابر صحابه دي، عقلمند دي، پوه دي، تجربه کار دي چې هغې د دې خبرې تحقیق کولی شي. نو دا خبره به تاسو هغې ته وړاندې کړی وی نو هغې به تحقیق کړی او تاسو به دې ته شهرت نه ورکو. ولولا فضل الله که چېرې نه وی فضل د الله پاک، فضل نه مراد قرآن مجید دی چې الله پاک داسې عظیم الشان کتاب تاسو ته رالیږلی دی علیکم په تاسو باندې ورحمته او رحمت د هغه. نو رحمت نه مراد د نبی علیه السلام ذات اقدس مبارک دی چې الله پاک دوه نعمتونه یو فضل او یو رحمت، فضل د قرآن مجید په شکل کې او رحمت د نبی علیه السلام په شکل کې تاسو ته رالیږلی دی. نو که دا فضل او رحمت تاسو ته الله پاک نو رالیږلی لتبعتم الشیطان
نو خامخا تاسو به تابعداري کړې وه د شیطان، تاسو ټول به د شیطان په لار روان وي او ټول به ګمراه وي. نو خدا د الله مهرباني ده چې الله خپل پیغمبر راولېږو او خپل آخري آسماني کتاب تاسو ته راولېږو. الا قلیلا مگر ډیر لږ کسان به د شیطان د تابعدارۍ نه بچ شوي وو چې هغوی به د خپل عقل سلیم نه کار اخیستی او د شیطان تابعداري به یې نه وه کړې، نور زیات کسان به په شیطان پسې روان وو. واذا جاءهم او هر کله چې راشي د منافقانو ته امر څه خبر من الامن د امن باره کې او الخوف یا د خوف او د یرې باره کې اذاعوا نو دی شهرت ورکي به هغې خبر ته ولو ردوه کچرې دوی واپس کړی وی دا خبر الی الرسول د الله رسول صلی الله علیه وسلم طرف ته و الی اولی الامر او اولی الامر اکابر صحابو طرف ته منهم چې په دوی کې موجود دي لعلمه الذین نو خامخا معلومه کړې به وه دا خبره هغې کسانو یستنبطونه چې هغې تحقیق کولی شي د دې خبرې منهم په دوی کې ولولا فضل الله کچر نوی فضل د الله علیکم په تاسو باندې ورحمته او نوی رحمت د الله تعالی په تاسو باندې لتبعتم الشیطان خامخا تاسو به تابعداري کړې وه د شیطان الا قلیلا مگر ډیر لږ کسان به د شیطان د تابعدارۍ نه بچ پاتې شوي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمته.